دي ما ينفنا سدايا مني او كنا وكنا وكنا وكنا. سلامونه ګرانو کتون کوی لارم چې تاسو ټول روغ جوړ او خوشاله یاست. زه تاسو کوربا اعظم خان مندوخیل. تاسو ګوري وطن چینه ګرانو کتون کو نن راغلم د کراچی په شار لانډی کې ګلستان سینما ته. او ګلستان سینما کې لږ وخت بعد نوې فلم لګیدلې دی چې تا فلم شاید عثمان صاحب په ډایریکشن کې تیار شوی دی جوړ شوی دی ملنګي. د دې ملنګي فلم رپورٹ لتا سو سر وڑان دے کوم او تر دے لمہ خطا سو تا پکار دیز ما چینل شیئر کی سبسکرائب بے کی او یو خبر لائک ضروری دی راضی دننا چی دے دے فلم مکمل رپورٹ پبلک از آوا السلام علیکم رسول خان او رو رتا رسول خان او رو رتا او دلتا عظیم بای دی سلیمیت را غلیو نو دا شاید عثمان سی فلم لگی دلیو زمان دیر خمر کرے دی و دیر خفیل می جوڑ کرو نو دی مرگری پرمایشو چی دا فلمو گو گرانو کتون کو دا پخپلا اداکار دی فلمانو کی ایم کار کردی دی او پخاص توگا پتیلی فلمانو کی کار کردی دیرے دا خوان رامی دی رسول خان سواتای رسول خان سواتای ایم پیلم در آغلی دی نو دا رسول خان سواتی رایا دا آغا خبر تفسیری دا دی پیلم پا متعلق که دیر ضروری دی مازین خان بای دیر دیر منان از تاسو چه تاسو دی سلیمیت در آغلی وزن سر ملاقات و شو دا پیلم خو والا دیر خب پیلم جوڑ شوی دی شای عثمان بای تزر لکا یو داد گرن ورکوما چه یو نوی علک را وست دی و پاگی دیسی کار کرده دی والا چه کو جانگیر ده کو نورا دا کارانی دا غونه پی خکار کرده ده او دا پیلم دا کتو قابل پیلم ده چه عوام را شو دا پیلمو بوری دا پیلم میوزک کهانه دایرکشن پردوگو دریو اوالو لمشتر وزغار نیار شاید عثمان سیب چه ده یا خو گوره سه تاروک محتاج دایرکتر نده ده خد دایرکتر ده زد چه داو ایم اگنه چه ممتاز علی خان نفس خد دایرکتر آغا شاید عثمان سیب ده چه آغا خد کهانی مطلب داره خد میوزک خد گانی هر سبانه دا فیلم پرفیکت ته ولی چه با دی وقتی تو گوری عمران خطک و دا جانگیر و سیبو ارباز وچی اردیونه بغیر فیلم نچلی گی که نا دا فیلم چه موقع نوالا دیالک بانه دا دیر کوشش کرلی او دیر خک کاری کرلی او زوت دا زر دا داد نداویم چه یار تا کوششم دا غسی کوا چه نوی علاکان نمخی کوا نا دا غزالک تران چه ردیو دادن شیب لگی کمیگی ولی چه یار دلتا سلیمه که 20 کسان 30 کسان ناسی یه ویزه اولا کالم بل ویزه لس لا کالم نو دلتا خو ورست دی شتابتم کاته دی کنم نو با دی وجه منزد شاید عثمان فیلمون نمیس کن زا هر فیلم داغا بورم با دی فیلم کی ملنگی که از غرچیما صاحب باول زل دا ویلن اغا هم مین کرکتر کی راغل ای ولی دا داغا ویلن توب چنگو کردار چنگو یار والله چیزم با دق وجه رالم ما یار که دیشی در درامو الک تی نوی الک تی و دی الک کار نی کنه و یارا قسم په خدای چې دا غ کار مو کوت کنه جانګیر او د غنور ویلنان نه غ کار کړل ولی چې اغلا زادت بده ورکوم چې هغه په پیل فلم کې د سکارو کو د جانګیر شو محمد حسین چې دوه کار په سونو کې فلمونو کې کارونه کړی دي او دا نوی الک او بیا غره چې دوه بیا شاید مخ ته ودرې دو شاید خان یار کم از کم دې ټیم کې زمونږ د فلمونو خطر ستار دي او ډیر خرچي هغه په ځان باندې کړی دي ارشاد خان بالکل فریم په هغه لګولې کنه تو شاید عثمان سے وہ سر دالک دا سی فٹ کرے رہے چھ انشاءاللہ دالک بچلی گی اور دا فلم مم خلق کو خائی صحیح سی گرانا تا سے نم دا سدھے شاہ سوار سوار اچھنگا ہو دا فیلم فیلم خو ماشا دیر مزی دا دیر مزی راکنا او دیر ما پیدا فیلم دیکھے دیر کولی فیلم ابا نو لگی اس کی دیشی بے ہو گو رم اچھا فیلم کی کہانی چیش باندے وا دا وا بس داغا پورے وا کنا مخی والا تور کو آگے پر بیا کانی دوڑے سو دیر کولی شٹوری دا چوی کیوکی او گورا گی تا پتہ لگی بے گانے اچھنگا گانے گانے ہم صحیح گانے پا دی فیلم کی یوا گانا دا تواب سرادی پر جاگو آغا چنگ گانا آغا دیر لا جواب گانا دا آغا
ډیره خوله غانه شوه ډیره مننه ډیره مننه ورته څه یې د نوی فلم په متعلق ملنګې ډېر خپل فلم جوړ کړی دی دا نوی فلم دی ډېر ښه کار یې کړی دی او زما ډېر خوښ شو فلم ډېر مزیدار کراچۍ خلکو ته څه یې د فلم شوقینو خلکو ته څه یې فلم ته دراشي دا فلم د وګوره د کتلو وړ دی که نه دی ډېر ښه فلم دی کتلو والا له پکار دی چې راشي وګوري او ډېر ښه یې جوړ کړی دی اور زول خپل ډیر لری نه رااله لم ما چې وګورم څنګه فلم می جوړ کړه ډیر خپل جوړ کړه ما وکړل کم ځای نه راغی زړې سبزی منډې زړې سبزی منډې له لانډې لراغې دا خو ډیر لری ځای راغله ډیر لری نه رااله ما وی نو ویلن دې پکې ګوګور فلم خا جوړ کړه ماشا الله مزه وکړل مزه وکړه خپل فلم ډیر مننه ګرانو کتونکو داو د ملنګي فلم مکمل آلات چې مال تاسو سره شیر کړل تربل خوندور پروګرام پورې مو پر لوی بازار سپارلی یاست د خدای